هاي نايس، هاو ار يو؟ څنګه يا لك؟ شكر د ستا دعاګانې کولې ولا خې الحمد لله الحمد لله. ما غاي دي چې دا غي کې انبوکس کې مصر تماس نه مصر غو دې دي کې نشته قربان مشم نه ان شاء الله تعالی ان شاء الله خبر بشي څنګه یعنی ولز ډیر وخت نو مړي ټاک کوم نو مړي وخت ملابل ائی ډی دم کار نو اوس خبر زو کدي نه ائی ډی نه راغله بیا رانو اوس دی اوس دی ائی ډی نه لای پرزم ایم جی او څنګه خراب شو خو نه لګ مشکلات دی پکې دای سلی کړي واجی دا سوای واجی دم سره سلامونه کا واجی یاره ولی ولا ته وسم ولی ولا و واجی یس یو اسماعیل یې اسماعیل کوي یاره تخکاری ته وسم وو ته ټکی کې تعلیم دی زما په شادي پورا نشته دی وو ته چاټه کې کړی دی دا ساده ګل دی دی والا دا شي ساده ګلې ډوډۍ پیجنې وبو پیجنې خته پیجنې تیل پیجنې جامې پیجنې ته چی ساده ګلې ساده ګلې خو ګلې ډوډۍ په ځای ګلې تلاش نکړه ساده ګل هغه ته دی د خدای بنده هغه ساده ګل نیمه مولا هغه خو لیونی زه ویری ویری نه ساده ګل ما او کمال د کونړ د شګل ویری نه ساده ګل ما دبليو دبليو ډاټ کې ما واو د شګل کې د کوم ځای شګل کې رسام او تا کې دیوالیو ته یو ملګر بوک شکنه جوارو پٹی کی غلا چې ته دلته چلو دا غلا ته پوی نه وي ما ته وی ډیر روانه قسم دی جوار راوړ رامات کې وی په بڑه ما ورته مال خو دې تا با کدا جوار نه دی علاقہ علاقہ دا ما ته ور څه ته ویل کړه دا کې ودولا سدي مخ کې کړم پدې کې بس ما عزت ما ورته مال نه زدا کار نکوم ته یو ښه کو علیکم سلام دا دې زبل رشوت کې لاسې نه به بوخ نه در کما مې له غزه نه خره مزه ده خیر نه نه مړه ته جوار کې ولاړ وي وادي ور دلته جوار کې ولاړ شړشم تیل به سره په کونه به را باندې کړی وي ګوته په لاس او ټاپ په شل مال دې سپیشل هر سړی سره ودان نه کېدو ما ته به دا به در کما ودي ودا ودي ودا یو وخت روغه دې تیر شو یا راخه به ته غولو کې ولې دې له غوږه ناري والي شګل کې وغولې جوړه کړې و وي غولو کې رانه زړه ولې دې خبرې ته مې وکړې دا او کنه کې رومي کې یو تکو یو بزکم سیدا یارا آلتا پا شگل بانی دسی بمبار رات لو کنا یو مزایل برات للی بس دا دا کور نباندی و تلی مزایل دا دا خواتا لگی دلی و خلق و تل دا مل دی حوازه را لو دا مل شوه دی خوزا کور کی خلقو دا مڑی اعلانات ورک لوا دیری دو ول چیزو خوستا مڑی اسیم اعلانات را غلی دی کنا زبو سکو ما بس د کونه کې رومي کې خکور درالې مور وي لګې دلې مواد رزلمې کونه کې پروت دي خو دا بسم الله بيبو والله ثانك يو سو ماچ ورګه اوس ورګه سټوکو کزا بس چالو شو ها ینګ لالا دا دز دز دلته سخ ډیر شو کنه نو دی ټول خلکو یل خدای دې د افغانستان آزاد کړي الله دې افغانستان آزاد کړي ولی ولا کو کو نه کې بوتې چولې وایي ضروري نه کوي د افغانستان آزادوم وې افغانستان آزادوم یا له کوم غلط ځل دې لا سوړ او دې خلک نه کړ او د پونه کې باندې کې خو وادي د مور او پلار ته ویل د بارډر کم طرف ته جیو تو پی دی سی په ور خوشه کما ای ته خدای دې غیر کړم یو څوک بل مراواله چې رشخان کو دا خود را باندې خپل شګلې رشخان کو دا شګلې دې هم نو دې ورې دا مړ چپن سر دې ورچ لکه د پلال سپې کینا هاي هاي ولې دا خو دې اوس دې واسه بلار یان ګورو په سلی ګل او کنا ممی زو په یان هغه وڅ کو په سلی دا ورته چې وې ماما وې نومرانه ير شوی خو په چر شوی ان ګور را تراکا
شغال كي بادرسي دو وادري سبي غول كري با شغال كي بادرسي دو وادري شغال كي بادرسي دو وادري سبي غول كري وادري دي خوالي لي قوڑ تراغلي وي قرط خواه قرط وخو قوان دي باران وڑي وي اڈوڈو پسی چی دی اسپی وڑی وا خا خا ولی دا شاہ تا سرانی نی دکھ رکی پپونا ویلی اے لجی لا لا چپور کے تے تو رکی رشی وا دی لا پپونا بلا کو نہ اشتن اے خبر تے مگو کہ دا چ شگل کے پیدا شے وا دی پور خلق شرمندی تے گاونڈے نو قرار تا ولے جوارو کی پروت گا جوار والا مالک راغلے ویرا شے تم جوارو تے چا کھوٹے رڑتا ولی دی دا چ پیدا شے سر کو نے نو مالو دا چ شرم سر کی شربت دی ولا پکوان ور کڑے ولی ودا خو نک دی کنا الک خو نک دی ولی ودا کنا خو نک دا قشه ده کنه تا خو خپلم چې شوم سره کونه دې نه معلومه ده درې میاشتې لکونه کې ته اے دا چې پیدا شوې و درې ورځې اخور کې تړلې ده ځکه سپیرې دا غواګانو چټلې په دې باندې حیوانات ګومان کړي دا و چې مالګه په ځای دا چټلې قربان دي شمال الله خوشاله و باد در خو دې باندې سپور لا دې باندې خوشاله شوم قربان مشم یانگ جی لابی برو والله ریسپیکت قربان مشم مننه سلامت اوسئ پتا زدا جی نه وغه مننه الک خفه نشو ودی قربان مشم والله اپ وونچو کې می پجینه ټیلو والا کټ کټ لب لب